قربان سات څنګه راختی وو تاسو ګټه شي ګر چاپیرا د غره لمنه کې شپنکیا شپېلې غګوا د لوی خدای د لوی نامې نه شروع کوم او هغه خدای چې د مناګو په سر کې دومره خایس را بخلې دي ته به وایې زره جنت په یو ټوټه کې ولاړې ما او زکه خو اکبر سیال صاحب وای چې ته خو یې کن فیکون زدر نغواړم سکون دا بے قرار زړه زما کا په قرار ربا او زما دلدار ربا او جنت وطن می یزیدانو ته مس پار ربا زما دلدار ربا د زله شانګلې په هر ګټ کې زګر زما تاسو چې د شانګلې خایس وګورئ او بیا لاړ شئ درا دم خیل تا بیا لاړ شئ چمالنګ تا بیا لاړ شئ کویټې تا دولتا او رگزیتا او د اغه زید کولو اغه درنګونه وګورئ اغه سکارو وګورئ ستاسو عقل به خوځيږي ستاسو روح به ولړزيږي چې د دې خلګانو په وطن کې زما دغه ګل ګل ځوانان چې شونډې لاش نشوي نه او دیو د کولې اغه تور درنګونو ته کوزيږي زه په دې زبانه د ډېر محترم سید رحمان صاحب ډېر مننه کوم د چیرمن صاحب مننه کوم رضا خان ډاکټر صاحب چا ملګرو چې دا غونډه را جوړه کړې ده او دا د دې غرونو په سر باندې اسیم د اسمان را نږدې دا شخکاری چې الله تعالی ته به زمونږ د اواز نیغ په نیغه باندې رسي که زمونږ په دې اواز باندې سکیږي او کنه کیږي خو د الله په کائنات کې یو خبره پر ریکارډ باندې راځي چې مونږ خپل د برخه اواز رسولې دي ماته یې ملګرو دا هم وي چې سلور روډونه راغلي دي زمونږ د کور باندې خو د سلور روډونو باوجود دلته مونږ سلور سیلګری نه نو ځکه چې دا خو روډ کم دی او ځنکدن ډیر دی چې په لار باندې راځي ته به وایې چې دا دې ارتاویږم او دا دې امرم لهذا یو خبره ملګرو واوري اباسین صاحب وای چې د خدای د پاره پښتنو ځانو نه پیژنې ستاسو د پاره خو بزان له پیغمبر ناراضي دلته به بل هیڅوک ناراضي ګوره دا مناګو دا زمونږه قربان دا لاخه خپل کیږي کعبه دیږي دا به تاسو خلک باده وای ګوره زه د دې خاورې یو بچیو ما دغه دې په دې خاورې مې خړپوچې کړې دي د دې ځای نه تلې ما او پوره دنیا ته مې ستاسو غږ رسولې دي او دا مې ایمان دی چې د شانګلې د خاورې دا زما د مور پلار خاورې ده دا زما د تر کاکا خاورې ده دا زما د کویلې د غریب مزدور خاورې ده کمړې ما کچوندې ما په تاسو سره به ما او کتورې او کسپورې نو په شریکه وي او زکه خزرې خلکو ته ما چې اې د شانګلې د سردرو زلمیا د هندوکش تړو کې کور جوړ کا د حوصلې ملا چې د ماته نه چی د دې زری زری نه اور جوړ کا منګا د شانګلې دا زره زره خوره چې دا به آباده او دا به خپل کو زه چې کله کله او د کیګما تاسو یقین وکئ زه سوچو کما چې خدای پاکه دا زری په کومه خوره باندې پیدا کړی ما او به زماره د خوره د مزدور حال څه دی نو په دغه بنیاد باندې ز شوکت یوسف ضلع تلیما زمنګ لیبر منیسټر دی راغک به اوري امیر مقام لتلیما ډاکټر عباد لتلیما تاسو ته پدشتری د مناګو ملګرو دا ټول ګوره زمنګ محترمین دي زما ډیر نږدې آشنایان دي خو دغه خلکو سره هیڅ قسم واضحه پالیسی نشته امیر مقام هم وای د کولې مزدوري دی نه کوي دا خلک کنه شوکت وای زره کولې د مزدور نه خبر نه ومه د انټرویو پر ریکارډ باندې شته عباد وای چې دوی سره دی بل لار را جوړ شي نو د شانګلې خلک چې خو او شاز منګه اتل کا باده ترسي داخله چې کولې مزدوري نه کوي نو دی وبس کوي خدل ته به اخلاق او شو کې وکاو یو بل کندره وکاو لہذا ما ته په دې باندې هم افسوس ده چې مناګو خلکو دا خبره ټول واورې ګوره تعلیم یافته ځوانان یې پوه ځوانان یې ستاسو د لیډرشپ سره هیڅ قسم واضحه پالیسی نشته ستاسو لپاره نو دا څومره د افسوس خبره ده چې د چا سره پالیسی نه وي نو هغه به ستاسو تقدیر څه بدل کی لہذا دا ایمان به تیروي چې ستاسو د منز نه با ستاسو دغه پولی پټی سره چې اگر دینه خبري چې ستاسو می خبرګه د کچیرګی دا چې اگر دینه خبري چې دا جوړه ساني د کډاوړ مېزه دا چې هغه ستاسو د ټولو حالاتونو خبري نو هغه ستاسو لیډری تاسو ته رښتیا خبره کوم چې دوی سره کته میلاو شوم د دیو هغه بنگلې هغه گاډي نو ماته احساس وشي چې د کولې مزدوره منګه تاسو اسی چغیو دا یاران د خبرونه نه دی خبر لہذا دغه یو درد را وړې ما د یو احساس را وړې ما چې د الله په کائنات کې فرمایي چې د ټولو نه بهترین انسان هغه دی چې هغه د انسانانو په کار باندې راشي ما یی خلکو د دام وې ما چې خپل واده چې ما په شانګله کې کو ډولې مې راوړه اباسین صاحب مې راوز دغه امیر مقام د لیدا شوکت د لټول غنډه به ما په بخور کې کړو
الته به فری شوی په شادي حال کې خوره دی یوازنه مقصد داو چیرمن سی بو سید رحمان سی ما وی چې زه دا ټول خلک شنګلې تراول ما چریو د شنګلې د خکلاو ویني او دیو زما د شنګلې आवाज پورته کی ما د شنګلې د پاره بختیار خټک راوس دلته ما کرن خان دلته ما شوکت سواتی د راشد خان بیا بیا راولم د دې مقصد دا دی چې د دې خلکو आवाज مخ کې رسی نو دیو به زما اوستا د شنګلې خبره مخ کې وړي زه د ټول ځوانانو ته بیا هم دا باور ورکوم زه د چیرمن سی پیجنی سید رحمان پیجنی د دخل لونه ما هر هفته اتوار زالتم په ډیر کې ما د دې ترڅنګه په پیښور کې یوازې په دې بنیاد باندې ناسي ما ستاسو د کولې د مزدورانو څه مسله راځي د دې ترڅنګه د شانګلې ستاسو نور خبر راځي مریض راځي زمانه نمبر 40 غنټې آني چې کله په ریډیو کې یا په ټلویزیون کې منو هغه به مجبوري باقی به هر وخت او زه دا خپل د ایمان حصہ ګڼم چې د یو غریب سړي خدمت هغه تصرف یو ډاډ او حوصله ورکول چې خدای به خیر کی زایما دا د ټولو نه لوی عبادت ته نو دغه عبادت په ځکه کومه ستاسو سو وخت ته خدمت راځي د نیمه شپې आवाज کوي او هغه یو شاعر وای که ضرورت مو شو هر وخت आवाज کوي ملګرو زه ست تیر شوی وخت خو نه يم چې بیا نه راځم نو زه هغه سړی ما چې یاد بساتای چې دا یاره بنه کوي چې دا غټ سړی دی ټلیفون بنه ریسیو کوي دغه برته معذرت کوي که چرته پر ریډیو ټي وي کومه هغه زما مجبوري باقی زه چې د شانګلې د کولې د مزدور سره د دې خوارانو سره ګوره اوس چیرمن صاحب خبره وکړه په پورا زر اته سوه آبادۍ کې صرف 15 زمونږ کلاس 4 دي دا څومره د افسوس خبره ده یار دا زمونږ د دې ټول لیډرشپ دپاره د هغو په مخ باندې یو توره څپېړه ده لهذا زه به بیا بیا راځمه ما سید رحمان صاحب ته ووي دا هغه خپه ارتې وګورې دا روډونه موډونه ما نه شي یارولی دا خو چې کوم دی صرف روډ دی او زه به چیرمن صاحب ته سید رحمان صاحب ته او د مناګو د ټولو خلکو ته ویمه چې ستا دې د سترګو اشاری وي که د چړو په څوکو تګ وي راوشمه زه به د چړو په څوکو باندې لهذا یو بل سره به هغه ډېرې داسې د هغه ټي وي او د ریډیو هغه لوی لوی خبرې نه کوو ای د کور نغري خبره به کوو د یو بل سره چې څه ځای کې مو په یو بل باندې کار راتلو یو بل ته به ولاړو خو تاسو د مناګو دا ټول ځوانان به ما سره دا وعده کوي او دا مشران هم چې په قلاره به کلم نه کینو په کور کې موږ به خپل د برخې یو आवाज پورته کوو دا موبایل ټولو ملګرو سره دی زه په ځای باندې دا روډونه ستاسو داسې دي چې په بدر ورځ باندې دي ما ته دا هم افسوس دی دلته زموږ میندې دي خویندې دي هغه به په څه حال باندې چې ناجوړه شي هسپتال ته رسي لهذا دا موبایل راخلی او په مخه ویډیوګانې کوئ چا پسې ګوره کنځل مه کوئ بدې ردې مه وایئ ځکه چې د مناګو خلک پښتانه دي درانه دي مینهناک دي البته خپل آواز پورته کوئ نو دا موبایل راخلی کله یو ځای کې ویډیو کوئ کله بل ځای کې ویډیو کوئ او په مخه باندې خپل لیډرشپ ته آواز ورکوئ او بل یو ایمان هم تیر کوي ګورئ بالکل تاسو له ژوند الله درکړی دی صحت الله درکړی دی لاس پېسترګې الله درکړی دی کله هم د امیر مقام نه د شوکت نه د عباد نه د رشاد او منیم نه د دېونه یره ونه کوي ګورئ یاره به صرف د لوی الله نه کوئ چې ژوند در لاغه درکړی دی او ځکه خو د خلکو ته ویمه چې موږ پښتانه د چانه یریږو نه وخته باغي یم د خود سر سره مې وجنګوه چرته کې سم د زورور سره مې وجنګوه او مالا د خپل مفاهمت پالیسي مرا کوه پښتون زلمی یمه د غر سره مې وجنګوه د غر سره د غر وهو او د دې چیرمن صاحب د دې خیر سره مان صاحب او د دې ټولو ځوانانو په مرسته باندې یو ځل بیا ستاسو د ټولو د راتګ ډېره زیاته مننه کوم په دې غرمو کې د راتګ ګوره زه نه دل راغلی یم چې ما له اوټ راکئ نه دا ویم چې یو سیاسي پارټي ده خو په دې ایمان باندې راغلی یم چې تاسو کې یو اویرنس خور کمه یو شعور خور کمه دا لوی لوی خلک چې ناست دي دا ستاسو ردی ګوتو په زور باندې ناست دي تاسو د کولې تورې ګوتې اوټونه ورکئ د اوټونو په وخت کې هر سړی دلته حاضرې خو نن موږ سره په دې سخته کې یو ملګری نه دی ولاړ لهذا ځان به هر چا ته رسو د هر چا د لړمون نه به خپل حق را تروړو که دا د امیر مقام دی که شوکت دی که عباد دی د دې نومونه ځکه عالمه چې دا په حکومت کې دي او د دې حق جوړیږي چې دې ځان دې ځای ته راورسئ یو ځل بیا د ټولو ځوانانو ډېره مننه کوم څه وخت د چا څه خدمت راځي مهرباني به کوئ ما ته به آواز را رسوئ او زه به خپل آواز تاسو سره بدرګه کوم او ملګری کوم به کاله راته اوسئ ډېره مننه